څه شګل ده دلته وغان په ادمه نیولې څه حساب دی نیولې یو نیم سل افغانۍ یو دانه په غامه نیولې څومره وخت لپاره په یو نیم سل افغانۍ درکې درته میاشت لپاره څومره وغانې دي سره یره شلو پورې دي په دې ساز گزاره کیږي یره بس خو دغه مجبورې کار بس کا تر کاږي گزاره کا څو وخت کور نه روزي تاسو صبح په وو بجې روز مو یره ماخام 50 پورې بیا شپه پورې زه نوې حکومت دی خلکو لا کار پیدا کا ټول ځوانان بې روزګار خوشی ګرځي او مجبور انده غس کوي چې بیا خلک بل ملکو ته مجبور شي بج دو لا کار او غدا برابر کا صبح په وو بجې رو باس او په دې رغزي کې او بس به ماخام او بیو ځانو سره یو بجا دلته نور پادوانان نشته کنه صرف ته دې دې ځکه زایم نور بل دی هر کاړه کې حالت دا نور دې نور خلکو پاس رو بیا اوس دې پادوانان دي او پادوانان دي پژواک خبری آژانس د پیښو رښتینې هنداره